بسم الله الرحمن الرحیم. نن به کم ټاپک کو؟ پرون ټاپک خو چاته مسله نشته کنه؟ صحیح ده. کم ټاپک به کوم؟ رایبوسومز. د رایبوسومز فرست اف آل چې تر دې نوم معلومي ښه، او دویمه خبره دا ده چې د سپیلنګ درته معلومي RIBOSOME رایبوسومز. اوس په کوم ځای کې چې تاسو RIBOSOMES لیدو رایبوسومز بیدا رایبوسومز پوینټ کلیر دی. کدا رایبوسوم په بایولوژي کې لیکلی او د دې به بیل مطلب خو کدا رایبوسوم د فبرټي په شا باندې لیکلی نو هلته به بدل بیلی مطلب به بیلی مې به دا رایبوسوم هلته په چاینا کې بل څه ته وایي، دلته به تاسو ته دا یادي. د دې رایبوسومز دپاره د ټولو نه اول چې تاسو ته دا خبره کلیري چې دا سایټوپلازمیک ارګنیل دی. څه شی دی؟ سایټوپلازمیک ارګنیل دی ښه، چې دا خبره درته کلیري. دا څه دی؟ سایټوپلازمیک ارګنیل دی. اوس سایټوپلازمیک ارګنیل موږ ډیوایډ کړیو، موږ ویل چې یا به ممبرین سي یا به نان ممبرین سي. دا به کوم یوي؟ دا به نان ممبرین سي. ام سی کیوز کې تپوس کوي، نور نه کوي. نان ممبرین سایټوپلازمیک ارګنیل دی چې دا درته کلیري. د رایبوسومز ته رایبو نیوکلیو پروټین هم وایي. نو که چېرته د رایبو نیوکلیو پروټین لفظ لیکلی او تاسو ته ووایي چې دا ممبرینس دی که نان ممبرینس دی، نو دا به تاسو ته دا دوه پوینټ کلیري چې دا نان ممبرینس دی. د دې نه علاوه چونکې دا ډسکور کلی چې کوم ډسکورډ بای پیلیډي، ډسکورډ کلی چاو ډسکورډ بای PALADES په 1955 کې ښه د ډسکور کلی و. نو د دې د وجې نه د دې بل نوم چې کوم دی پیلیډیس پارټیکل دی. دا څه دی؟ پیلیډیس پارټیکل دی. اوس که پیلیډیس پارټیکل لیکلی و، که رایبو نیوکلیو پروټین یې لیکلی و، او که نان ممبرینس سایټوپلازمیک ارګنیل یې لیکلی و، او که رایبوسومز یې لیکلی و. څنګه چې بهارت، هندوستان او انډیا د یو ملک درې نومونه دي که نه، نو داسې د دې رایبوسومز هم دا لاجک دی پکې. رایبو نیوکلیو پروټین ورته ولې وایي؟ رایبو نیوکلیو پروټین ورته ځکه وایي چې دا 50% چې کومه دی 50%، دا اصل کې 50% نه دی، چونکې ستاسو بوکلیک د RNA نه جوړ دی، او 50% چې کومه دی دا د پروټین نه جوړ دی. صحیح ده؟ اوس دا کوم RNA چې کومه دی دا پکې رایبوسومل RNA دی. پرې خبره پوهېږئ؟ ایګزیکټلي که چېرته په هایر کلاسز کې به تاسو وایي 65% په دې کې دا RNA دی، او باقي څو پاتې شو؟ 35% په دې کې پروټین دی. لکه په MCQs کې چېرته دا ویلیو ګانې منشن کړې وي ادر دین ستاسو د ټیکسټ بک نه، دا یې راخیستې وي، نو یاد ساتئ چې RNA پکې سیوا دی، بس دومره یاد ساتئ. که دا ویلیو درته نه معلومه، نو چې دومره خو درته پته چې RNA پکې سیوا دی. نیوکلیو رایبو نیوکلیو پروټین، پیلیډیس پارټیکل، رایبوسومز. د دې نه علاوه دې ته یو بل نوم هم وایي، که چېرته ستاسو په بک کې مخې له درلی صحیح ده که نه، نو ماله خو مخې له راغلی دی. دې ته انجن آف د سیل هم وایي ښه. نو که اوس ویلو چې انجن آف د سیل، نو تاسو به ووایئ چې دا څه خبره کوي؟ دا د رایبوسوم خبره کوي. که تاسو وایئ چې پاور هاوس آف د سیل د څه خبره به کوي؟ د مایټوکانډریا خبره به کوي. که تاسو وایئ چې کنټرول سنټر آف د سیل څه خبره به کوي؟ کنټرول سنټر نیوکلیس دی. نه هم کې دا ویل که نه، نو پټ دی ویل خولې ته لاسونه چې چېرته یې نه سر یاد نه کړي، نالج مه پټوئ ښه، شیر کوئ. که غلط هم شیر کوئ چې زه خو له کرکشن کوم، که غلط نه او صحیح نو موږ خو به نه څه یاد کړو. موږ ډېرې خبرې د خپل سټوډنټانو نه م یادوو په دوو طریقو. هغه په موږ کوېسچن وکړي موږ ته نه یاد، موږ یې د سینیر نه وکړو، یا ورله ګوګل ګورو یا ورله لیکچر وګورو، او یا هغه ته یاد وي سر دا خبره داسې ده، موږ یاره علم کې اضافه وکړه. وجه دا ده چې تاسو 500 قسمه ټیچرانو ته کښېنئ، تاسو 500 قسمه بکس ګورئ، تاسو خپل ټسټ ته تیاری کوئ، او موږ خو دا یو کتاب په کور کې کټیم میلاو شو ټچ ورک وکړو، نو بس داسې راځو چې سره ته یادي بیا دلته بورډ ته ودرېږو. نو شیر کوئ، ډایرکټ زما سره شیر کوئ. پوینټ کلیر دی او که نه؟ انجن آف د سیل هم ورته وایي. اوس وګورئ دا رایبوسومز، دا رایبوسومز ما تاسو ته ویلیو چې دا هغه پارټیکل دی چې دا به تاسو ته بوت په پروکریاټک او یوکریاټک کې میلاویږي. په پروکریاټک او یوکریاټک سیل کې ما تاسو ته ویل کوم سیکیوز راولې، نور دغه هم پکې شته، مایکروټیبیول مې درته جوړ کړي وو، فیلامنټ مې درته جوړ کړي وو، دغه مې درته جوړ کړي وو، دا بل مې درته څه ری الیکشن اف سی ایم مې چېرته پکې لیکلی وو، یاره سنټریول مې جوړ کړي وو. صحیح ده؟ او رایبوسومز
both prokaryotic and eukaryotic cell کې به دا ستاسو موجود دی ښه په prokaryotic and eukaryotic کې به دا ستاسو موجود دي سمپل ما تاسو ته ویل چې په prokaryotic کې کوم رایبوسومز دي نو هغه به سمالر ان سایز دي او په یوکریاټک کې به لارجر ان سایز دي که سمالر ان سایز او که لارجر ان سایز نو دوانه به د 2 سب یونټس نه جوړي ښه د څه نه به جوړي د 2 سب یونټ نه به جوړي او په دې سب یونټ کې هم که تاسو د سټرکچر چیک کوئ یو به لارجر سب یونټ او یو به سمالر سب یونټ نو که تا د پروکریاټک هغه په مایکروسکوپ چیک کړه او که د یوکریاټک هغه د چیک کړه نو دا به د 2 سب یونټس نه جوړي ښه 2 سب یونټ په دې پوهه کومه ښه په دې ټولو خبرو باندې ما تاسو ته ویل چې که د یوکریاټک هغه چیک کو ام لارجر ان سمالر وي او کو د یوکریاټک او پروکریاټک دوانو په دوانو کې به اونلی ان اونلی تاسو ته فرق دا ملاویږي چې دا به سمالر ان سایز او دا به لارجر ان سایز اوس سمالر به څومره لارجر به څومره سایز خو به یې که نه نو که تاسو دا چک کوئ نو په دې کې لارجر چې کوم سب یونټ دی هغه به 50 ایسي خو په دې کې چې کوم لارجر سب یونټ دی هغه به 60 ایسي په دې کې چې کوم سمالر سب یونټ دی هغه به 30 ایسي په دې کې چې کوم سمالر سب یونټ دی هغه به 40 سب یونټ دغه ایسي اوس وګورئ موږ کمباینلی دا اخلو ښه کله چې دا موږ کمباینلی والو نو دا 30 ایس او دا 50 ایس دا موږ 70 ایس اخلو او دا 40 ایس او دا 60 ایس دا موږ 80 ایس اخلو الکانه سر کوېسچن دا کوي چې سر دلته خو 50 ایس دی او دلته دا 30 ایس دی دا دوانه خو چې موږ کمباین والو نو دا 80 ایس راکوي او دلته 60 ایس دی په دې یوکریاټک کې او 40 ایس دی دا چې موږ والو دا 100 ایس راکوي نو آیا ته په میتھس باندې نه پیږي که نه په دې کې څه بل لاجک دی یو الکان دا دویم وایي چې دا ایس چې کومه دی ایس د دې مطلب سره د دې مطلب سیکنډ الکان سوچ کوي چې دا دی نو یاد ساتئ دا داسې سټوري نه ده په دې پوهه کومه دا ایس چې کومه دی دا د سیډیمنټیشن کوافیشینټ دی یا سمپلی تاسو ویلی شئ دا سویډبرګ یونټ دی ښه سویډبرګ یونټ دی د دې رایبوسومز ډسکوري چې کومه شوې وه نو دا موږ په سیډیمنټیشن ریټ باندې کړې ده ښه په سیډیمنټیشن ریټ باندې کړې اوس دا سیډیمنټیشن ریټ موږ په یو الټرا سنټریفیوګیشنز په ذریعه باندې په یو سنټریفیوج کې په یو ټیوب کې د دې سیل ارګنیلیز والو او دا په یو خاص سپیډ باندې موږ روټیټ کوو سپین کوي د دې له موږ روټیشن ورکو د سپیسیفیک ټایم دپاره که تاسو چېرته په دې کې سیلولر ارګنیلی والی او هغه د 3 غنټو دپاره تاسو په 150,000 باندې 1,50,000 سپیډ باندې د 3 غنټو دپاره تاسو روټیټ کوئ سپین کوئ سنټریفیوج کوئ نو په دې کې به تاسو ته 3 غنټې بعد دا څه شی کینی دا رایبوسومز کینی په سیل ټیکنیک کې به درته دا خبره 100% په دغه باندې کوم نو کله چې دیو دا پروسس وکړو او دا د دې 60 ایس دپاره وکړو نو کله چې دیو دا سنټریفیوګیشنز وکړو او په څومره ټایم کې دلته دا رایبوسوم سیډیمنټ شو دې ټایم ته دیو 60 ایس وه او کله چې بیا دغه پروسس د دې سمال یونټ دپاره وکړو دې ته 40 ایس وه او کله چې دې پروکریاټک د لارجر دپاره وکړو نو دې ته 50 ایس وه او بیا دواړه کمباین ورواړتل دواړه کمباین پوهه کوم هم چې څنګه دي دواړه چې کمباین ورواړتل نو د دې 60 ایس او د دې 40 ایس سیډیمنټیشن ریټ چې کوم دی معلوم کو هغه د دې سره رالی 80 ایس رالی او د دې دوانو هغه چې معلوم کو د 30 او 40 هغه سره رالی 70 ایس رالی دې ته دیو سویډبرګ یونټ یا سیډیمنټیشن روټ وه ایګزیکټ ټایم په کوم چې د څه سټوري کړې وه خو چونکې دلته دا خبره دې سره ریلیټډ وه نو لیټل بیټ مې درته دلته آیډیا کلیر کړه په دې خبرو باندې دې د پورې پوهې اظهاره لږ لږه او په دې لیکلو خو پوهېږې پښتو وامه ته پې لږ لږ پوهې او ته طلحه او ته هدایته ته خو لیجنډ یې مړه ته خو ترکي سوچ لږ کم کا ترکي مرکي دې د ذهن نه وباسه ښه د څه خبره من کوله د رایبوسومز نومونه مو پېژاندل څوک په کوم ځای کې کوم نوم مو واخلي که نه بي ار ټي کې چا نوم واخیستو ډایرکټ ورته داسې ګوره بس پوه شه چې سټوډنټ دی او د رایبوسومز خبره کوي دا غیر تعلیم افتر دې څه کار نشته دی اوس دا خو د دې خبرې شولې
چې زمونږ سبب په پروکریاټینګ کې مشته او په دغه کې مشته نان ممبرینس دی. اوس وګورئ دا به په دې سیل کې پراته چرته د ټول نه اول دا جوړیږي څنګه. دا فار ایگزامپل د ما سره یو یوکریاټیک سیل ده، پروکریاټیک نه جوړوم، دا یوکریاټیک سیل ده او دلته به زه یوکریاټیک هم جوړه کوم. دا دغه نوی کس راغلی دغه نه به کلیک تپوس وکړو. دا نیوکلیس نه ده. اوس وګورئ په دې نیوکلیس کې دننه دلته یو باډي دی. دا دې باډي ته نیوکلیولس وایي. دې ته څه وایي؟ نیوکلیولس ورته وایي. یو نیوکلیس ده او یو نیوکلیولس ده. دا رایبوسومز په دې نیوکلیولس کې جوړیږي. ښه چېرته جوړیږي؟ په دې نیوکلیولس کې. دا ما تاسو ته ویلي وو چې دا پورس ده، په دې کې پورس دي. د دې پورس په ذریعه باندې دا بار دی سایټوپلازم ته راشي. څه ته راشي؟ سایټوپلازم ته راشي. دا زه چې داسې جوړوم، دا یو زه لارج یونټ جوړوم او یو چې کومه دی زه سمال یونټ جوړوم، سب یونټ، لارجر سب یونټ ان سمالر سب یونټ. ولې؟ ای به خیر دی مړه وړوکې خبره ده. اوس دلته وګورئ دا سمالر سب یونټ ان لارجر سب یونټ دا ما سټرکچر جوړ کړو. بدیم پوه کوم چې څه سټرکچر دی. دا چې کله دلته جوړ شي نو دا بار تر وواته. دا ایریا څه شی ده؟ دا سایټوپلازم دی. په دې سایټوپلازم کې ما تاسو ته دا ایریا بار دی خوا چې کوم ایریا و دا مې ورته څه جوړ کړی و؟ اکټوپلازم جوړ کړی و، اکټوپلازم. او دا ایریا مې ورته څه جوړه کړې وه؟ دا مې ورته انډوپلازم جوړ کړی و. پوینټ درته کلیر دی که نه؟ د دې ځینه ما تاسو ته داسې دا انډوپلازمیک ریټیکولم جوړ کړی و. په دې انډوپلازمیک ریټیکولم پسې دا کم چې ما دلته نږدې جوړ کړی و نو په دې پسې ما رایبوسومز اټیچ کړي. فار ایگزامپل که زه یو سسټر نه داسې راوالم، دا فار ایگزامپل یو سسټر نه ده، دا په دې ایکسټرنل پسې ما بار په دې ممبرین پسې ما دلته رایبوسومز اټیچ کړي. که تاسو ته یادي څه مې کړي؟ رایبوسومز مې اټیچ کړي. که زه درته سمپلیفاید سټرکچر جوړ کړم، دا فار ایگزامپل زما سره انډوپلازمیک ریټیکولم دی، رف انډوپلازمیک ریټیکولم ټیوب مې جوړ کړو داسې نه چې تاسو یې هلته په دې ځای پسې دا رایبوسومز اټیچ. ایم سی کیوز تاسو ته کلیر کوم. اوس وګورم ایم سی کیوز کې بس تاسو نه کوم تپوسونه کوي. دې ورته صرف بیسک کنسپټ پکار دی. دا یو خو ما دلته دا لارج سب یونټ جوړ کړو، یوه خبره. دویم دا لارجر سب یونټ چټي معنی دی اټیچ کلیر دی لپاره ما دلته یو پروټین جوړ کړو. په دې باندې ما اټیچ کړو. دې پروټین له ما نوم ورکړو رایبوفورین مو ورله ورکړو. رایبوفورین صحیح ده یا رایبو پروټین آی ډونټ نو. او دا بل چې کومه دی دا ما دلته فری فارم کې جوړ کړو. فار ایگزامپل په فری فارم کې ما داسې جوړ کړو. دا مې سمالر سب یونټ جوړ کړو. سمالر سب یونټ، سمالر سب یونټ. اصل کې خو مې دا لږ غټ جوړ کړو، خو مړه که اکثر به په ویډیو کې وایي دا خو د دې نه غټ جوړ کړو. اوس ګارفیل خو ډېرې که نه زما اپشن دی. ته اوس وګورئ سمالر سب یونټ او لارجر د دې شاته ډېر زیات اهمیت او ډېر ایم سی کیوز شاته پراته دي، ځکه درته جوړوم. اوس وګورئ دلته جوړ مې چېرته کړه؟ نیوکلیولس کې. د دې لپاره په سیکنډ ایئر کې به بیا تاسو وایئ چې په کوم کروموسوم باندې، په کوم کروموسوم د دې لپاره جین دی هغه مور دین ون کروموسومز باندې دي. که چېرته ټرانسلوکیشن وشي، چېرته ډیلیشن وشي، چېرته میوټیشن وشي نو په دې کې مثلا نه راځي، ځکه چې د هغې کروموسومز ډېر دی. امپورټنټ ایم سی کیوز دی، هلته به درته هغه کلیر کوم سیکنډ ایئر والا ته. خو دلته تاسو دې ته وګورئ دا زمونږ سره نیوکلیولس کې ما جوړ کړه او بار ته راوواته. بار به اوس دا رایبوسومز تاسو ته په دوه فارم کې میلاویږي. یا به د دې انډوپلازمیک ریټیکولم سره په اټیچډ فارم کې میلاویږي. دا انډوپلازمیک ریټیکولم دی، د دې سره په اټیچډ فارم کې میلاویږي. او یا به دا په دې دغه کې په فری فارم کې میلاویږي. فری فارم کې نو که څوک درنه تپوس وکړي چې رایبوسومز چېرته جوړیږي؟ په نیوکلیولس کې. بیا چېرته ټرانسفر شي؟ سایټوپلازم ته. په سایټوپلازم کې به په کوم ځای کې؟ په سایټوپلازم کې به یا په اټیچډ فارم کې په انډوپلازمیک ریټیکولم کې، او یا به چېرته په سایټوپلازم کې فری پراته. اوس سایټوپلازم کې دوه ځایونه دي، یو دا انډوپلازم دی دا او یو دا اکټوپلازم دی. دا فری به تاسو ته د اکټوپلازم کې میلاویږي. ښه فری به چېرته میلاویږي؟ اکټوپلازم کې. او دا اټیچ چې کومه دي دا دلته د رف انډوپلازمیک ریټیکولم سره اټیچ دي نو دا نیر د نیوکلیس دا به تاسو ته میلاویږي په دې ځای کې. او د دې نه هټ کر به دا په کوم ځای کې اټیچ شي؟ دا به راته ته وایې هدایته په کوم ځای کې ما اټیچ جوړ کړي و؟ رایبوسوم. پرونی ټاپک را یاد outer membrane of the nucleolus کې مې جوړ کړي و که نه؟
مارته ویل چې دې نه دا جوړېږي نو دا ځکه بیا د اټیچ دي. پوینټ کلیئر دی؟ ما پر کتاب کې به لیکلي خو چې تا ته دا ایکسټرا پوینټ یاد دي. په کوم ځای پسې اټیچ دي؟ آوټر ممبرین اف نیوکلیس پسې اټیچ دي. اوس وګورئ دلته امپورټنټ خبرې ته موږ وایو چې دا جوړ شي په نیوکلیولس کې ټرانسفر شو نیوکلیس ته، د نیوکلیس نه بار ته ټرانسفر شي. په سایټوپلازم کې به یا په انډوپلازمیک ریټیکولم پسې اټیچ یا په آوټر ممبرین اف نیوکلیس پسې او یا بل مې هم درته جوړ کړی. شاباش هدایت داسې خو درسه بالکل ستا ورته الحاصه نه منم. د دې نور ورته ما ته پته ده چې هغه خو بس چکرو له وځي. ستا به هم زه لا سرمن اړوم ته پوسونه من نه کوم او سورکې کېږم. ما ورته ویزیکل جوړ کړي وو، په ویزیکل پسې مې اټیچ کړي وو. نو اوس د انډوپلازمیک ریټیکولم خو به عامو خلکو ته هم د دې خبرې پته وي، عامو خلکو ته به هم د دې، خو چې تا ته خو پکې د دې هم پته وي، تا ته خو د نیوکلیر اوټر ممبرین سره اټیچ د دې هم درته پته وي که نه. پوینټ کلیر دی؟ اوس وګورئ ایم سی کیوز د دې نه راولي. ایم سی کیوز کې دا بل نه چیړي، ایم سی کیوز کې چې چیړي دا به چیړي. خو د نالج دپاره خو ضروري ده که نه چې د دې سره ریلیټډ خبره ده چې درته یادوي. صحیح ده؟ اوس وګوره دلته بار ته راووتل. بار ته چې کله دا راووته نو دا به یا دلته په فری فارم کې خو په اکټوپلازم کې، او یا به دا دلته چې کومي دا به ستاسو دلته په دغه کې د اکټوپلازم او انډوپلازم نه مدلې ایم سی کیوز نه راولي. داسې نه چې تاسو په دې پسې منخلئ چې دا به ایم سی کیوز کې راځي. جست د نالج دپاره یاد ساتئ. په کوم ځای کې چې دا رایبوسومي په کوم ځای کې د دې به یو فنکشن وي، اونلی ون فنکشن دپاره الله تعالی دا جوړ کړي دي. او څه ورته د څه لپاره جوړ کړي؟ د پروټین سنتیسس دپاره. اوس وګورئ د دې د وجې نه دې ته فیکټریز اف پروټین هم وایي. څه ورته وایي؟ فیکټریز اف پروټین هم ورته وایي. ښه دا د پروټینو فیکټري ده. نو فیکټري اف پروټین هم رایبوسوم ته وایي. اوس وګورئ د پروټین په دوه قسمه دي. یو داسې پروټین دی چې فار ایگزامپل دا سیل ده او په دې کې چې کوم پروټین جوړیږي نو دا د سیلف یوز دپاره استعمالوي، د سیلف یوز دپاره. یو داسې قسم پروټین دی چې دا کله جوړ کړي نو فار ایگزامپل دا دې ځای کې بله سیل ده دا سیل یوز کوي، یا په نایبر کې دا یا اوی ده ډسټنټ سیل ده هغې استعمالوي. هغه پروټین کوم چې د دې خپل سیلف یوز دپاره استعمالیږي نو دا سیلف یوز دپاره چې کوم پروټین د سیلف یوز دپاره استعمالیږي هغه دا فری چې کوم ستاسو رایبوسومز دی هغه یې جوړوي. کلاسیکل ایم سی کیوز پرې راولي. لکه فار ایگزامپل دا آر بی سی ده، دا څه شی ده؟ آر بی سی ده. په دې آر بی سی کې د هیموګلوبین ضرورت شته دی چې دا به اکسیجن ترانسپورټ کړي. په دې هیموګلوبین کې دلته ګلوبین چین شته دی، ګلوبین الفا ګلوبین چین، بیټا 2 الفا دی 2 بیټا دی، په یو کې 141 امینو اسید دی، په یو کې څومره دی؟ 146 امینو اسید دی. دا چېرته جوړېږي؟ دا په دې سیل کې جوړېږي. دا څوک جوړوي؟ دا د فری امینو اسید جوړوي. فار ایگزامپل دا بل سیل دی دا، او دلته ستاسو فار ایگزامپل دا پنکریاز دی، او په دې پنکریاز کې فار ایگزامپل دلته بیټا سیل ده، آیلټس آف لنګرهان کې بیټا سیل ده. دا بیټا سیل څه شی جوړوي؟ دا انسولین جوړوي. دا انسولین چې کوم دی دا په خپل باندې دا سیل نه یوز کوي، نور سیل یوز کوي. نو په کار دا ده چې دا کم رایبوسوم جوړ کړي، دا کم چې اټیچ دی دا جوړ کړي. یا ستاسو دلته او په دې کې اس ان اس یا اس ان آی کم چې دې سیل دی. فار ایگزامپل زه بر دې نه یو سیل روالم دا پیرامډل ان شیپي لیومنل سایډ، نو په دې کې زایموجن په دې کې نو دلته چې کومې انزایم ستاسو جوړېږي فار ایگزامپل دا انزایم به زر دې قینچۍ په شکل باندې او بیا داسې پیک کېږي. نو دا کومې انزایمز چې جوړېږي دا انزایم ایمایلیز، لایپیز، دا نومونه خو مو اورېدلي که نه؟ دا چې په دې کوم سیلز کې جوړېږي نو دا دلته په خپله ځان له نه استعمالوي. تاسو ته پته ده چې دلته په ډیوډینم کې دا ایکسکریټ کېږي. نو هغه پروټین چې که هغه د هارمونز په پام کې دي، که هغه د انزایم په پام کې دي، هغه چې کوم جوړېږي نو هغه د اټیچ رایبوسوم جوړوي. نو د رایبوسوم کار څه دی؟ پروټین سنتیسس. یا به د ځان دپاره جوړوي یا به په نور سیل دپاره جوړوي. د ځان دپاره به کوم جوړوي؟ کوم چې ډسپرس پراته دي په سایټوپلازم کې په فری فارم کې دي. او د ځان دپاره د بل دپاره به څوک جوړوي؟ کوم چې په اټیچ فارم کې دي. ولې؟ ځکه چې هغه زمونږ سره اکثره کلوزډ کوي، پیکج کوي، پیکجنګ کوي یا پیک کوي، او بیا زمونږ سره لیږي ګالجي باډیز ته، هلته موډیفیکیشن کېږي، بیا د هغه ځای نه زمونږ سره ځي. نو د دې د وجې نه اټیچډ رایبوسومز زمونږ ته د هغې پروټین د سنتیسس دپاره الله جوړ کړي چې په کوم کې مزید موډیفیکیشن پکار دی او د هغې پیکجنګ پکار دی. او د کومو چې پیکجنګ نه دی پکار هغه ډایرکټ جوړ کړي او دې سایټوپلازم ته ورولي.
په دې خبره پیږي چې ولې یو پروتین یو قسم جوړي او بل پیکیجینګ پکار دی چې سیفلی ترانسپورټ شي. ولې ځکه درته مې ویلي چې دلته ډیفرنٹ ټایپ اف انزایم دی هغه څه کوي ډسټروای کوي بفور د سایت ویر د ایکشن از ریکوایرډ. په کوم ځای کې چې د ایکشن پکار دی هغې ته د رسېدو نه مخکې دا انزایم دا ډسټروای کوي نو ځکه الله تعالی دا پیک کوي. پوینټ کلیر دی. اوس دلته وګورئ دا زمونږ سره پروټین سنتھیسس څنګه کوي. پروټین سنتھیسس داسې کوي چې دلته ستاسو سره کروموسومز دی، پرې کروموسوم باندې جین دی او د دې جین نه زمونږ سره یو میسج راځي او دا میسج چې کومه دی دا زمونږ سره آر ان اے راوړي. هغه آر ان اے کوم چې دې میسج دغه لپاره میسج راوړي د رایبوسومز لپاره چې ته دا قسم پروټین جوړ کا دې ته میسنجر آر ان اے وایي. نو میسنجر آر ان اے فار ایگزامپل دا زمونږ سره میسنجر آر ان اے دی او دې د فارم اف ټریپلیټ کوډون یو میسج راغیستی په دې کې اے یو جی ټول عمر به دا اولنې کوډي ضرورت د دې نشته دی سیکنډ ایئر والا لپاره دا ضروري دی. اے یو جی دا کوډ چې کله راشي او فار ایگزامپل دا زمونږ سره سمال سب یونټ دی او دا چې کومه دی دا زمونږ سره لارج سب یونټ دی. دا میسنجر آر ان اے میسج راوړي د رایبوسومز ته چې اوس ته دا قسم پروټین سنتھیسایز کا. کله چې دا میسنجر آر ان اے راشي دا میسنجر آر ان اے به په سمال سب یونټ پسې اٹیچ کیږي. دا میسنجر آر ان اے به چېرته اٹیچ کیږي په سمالر سب یونټ پسې او بیا په دې ځای کې یو اے سایډ دی یو پی سایډ دی یو ای او په دې کې داسې ټنل دی داسې او دا دلته اٹیچي د څه سره دا د انډوپلازمیک ریټیکولم سره اٹیچي. دا ما ای آر جوړ کړو انډوپلازمیک ریټیکولم. اوس وګورئ کله چې دا میسنجر آر ان اے رالی دا څه شی رالی میسنجر آر ان اے او دا اٹیچ شو د چا سره د سمالر سب یونټ ټایپ رایبوسوم سره. نو دلته چې دې کوم کوډ راوړی دی دلته به ټرانسفر آر ان اے راځي او دا ټرانسفر آر ان اے دلته انټي کوډون لري او د دې په دې سر پسې په دې پسې یو امینو اسید اٹیچ نو دا راشي دلته اٹیچ شي په انټي کوډون دا سنس کې چې کوم امینو اسید پکار دی هغه امینو اسید دلته راوړي. دا پروسس دا مخکې داسې ډریګ نشي دا د دې نه دا رایبوسومز داسې اٹیچ دي دا رایبوسوم ته ریلیز شي او دا راشي په دې پسې اٹیچ شي. دلته ټرانسفر آر ان اے راشي دا ریډ کې چې کم امینو اسید پکار دی امینو اسید راوړي دلته جوړ شي. په دې ځای کې چې بل امینو اسید کېدي بیا د قشن سیملرلی بل امینو اسید کېدي بل امینو اسید کېدي د دې امینو اسید په منځ کې بانډ جوړ شي. دې بانډ ته موږ پیپټاید بانډ وو او دا یو چین جوړ شي د امینو اسید. دا چین راشي او دا په دې ټنل باندې ډریک شي او دلته راشي او دننه بیا په دې کې نور ماډیفیکیشن یا د فولډینګ چې کومه دی دا دلته وشي. که ضرورت وي نو دا ګالجي باډیز ته ولېږلی شي او د ګالجي باډیز نه بعد چې دا کله راوځي نو د دې نه یو سپیشل ټایپ اف انزایمز یو سپیشل ټایپ اف هارمونز یا سپیشل ټایپ اف اني پروټین جوړ شوی سټرکچرل یا فنکشنل پروټین جوړ شوی. اوس دا کار څوک کوي دا زمونږ سره دا رایبوسومز. میسنجر آر ان اے رالی چا سره اٹیچ شو د سمالر سب یونټ سره. کله کله داسې کار وشي چې دا میسنجر آر ان اے رالی دا میسنجر آر ان اے په دې میسنجر آر ان اے کې دا به کوډ زه جوړ کړم ټول د دې سره داسې کار وشي چې دا میسنجر آر ان اے ما تاسو ته وویل چې په دې پسې دا لارج سب یونټ اٹیچ په دې انډوپلازمیک ریټیکولم پسې دا جدایي د دې دوانو اسمبلی د میګنیشیم آین په کنسنټریشن باندې ډیپینډ کوي. فار ایگزامپل په دې ځای کې انډوپلازمیک ریټیکولم دی دا او د دې انډوپلازمیک ریټیکولم نه دا کوم چې سمالر سب یونټ دی دا جدا دی. که چېرته په دې سیل کې فار ایگزامپل دغه کنسنټریشن 0.001 مولرو د میګنیشیم آین کنسنټریشن دومره مولرو یا د دې نه ډیکریز نو دا سمالر سب یونټ او دا لارجر سب یونټ دا به د یو بل نه جدایي. کله چې دا کنسنټریشن د دې نه انکریز شي نو سمالر سب یونټ راشي او دا د دې لارجر سب یونټ سم ملاو شي. کله کله داسې کار وشي چې دا د ډیرو زیاتو رایبوسومزو اٹیچمنٹ اکر شي د یو لارجر میسنجر آر ان اے سره. فار ایگزامپل دلته دا یو سب یونټ او دلته فار ایگزامپل دا بل دا دو اٹیچ شو بیا دلته بل رالی دا اٹیچ شو بیا دلته بل رالی دا اٹیچ شو بیا دلته بل رالی دې ته فولی رایبوسومز منګو دا ګروپ اف رایبوسومز اٹیچ شو څه اٹیچ شو ګروپ اف رایبوسومز اٹیچ شو ګروپ اف رایبوسوم. دې ګروپ اف رایبوسومز ته پولی سوم هم وایي. ایم سی کیوز کې کله کله تپوس کوي ټول عمر نه اسانه خبره ده ښه
پولیسوم. نو چې تاسو ته کلیری چې پولیسوم څه شي دي، نو دا ګروپ اف رایبوسومز دي چې اٹیچ کیږي د یو لارجر یا لینتیر میسنجر آر ان اے سره. کله کله داسې کار وشي چې صرف دوه اٹیچ شي. فار ایگزامپل دا یو رالی دا او دلته د دې سره دا بل رالی او دا د میسنجر آر ان اے سره اٹیچ شي او یا دا دوه رايوځي شو، دې ته ډایمر وایي. ها ډایمر. او چې کله دا ډیر شي نو به ورته پولیمر وایي. تاسو ته پته را پولیمر نو ډایمر. نو دا ډایمر جوړي. اوس د دې اسمبلی او کله چې دا ریډ کی او دا پروتین جوړ کی نو بیا دا د یو بل نه جدا شي. کله چې دا د دې نه جدا شي دا دلته راشي او دا بل اٹیچ دی دلته د انډوپلازمیک ریټیکولم سره، دا د یو بل نه جدا شي، دې ته ډیس اسمبلی وایي. Now, assembly and disassembly of ribosomes depend upon the concentration, ionic concentration या the concentration of magnesium. कद 0.001 मोलर ना दा concentration increase कीगी, नो दा बा assembled कीगी, हो कद दिन दा concentration decrease कीगी, नो दा बा योबल ना disassembled कीगी, दा बा separate कीगी. और पुदी तरीका बांधे जमंग फसल के अल्लाह ताला द प्रोटीन सिंथेसिस कार द राइबोसोम्स ना पर खबर बांधे पे गई लग लगा पॉइंट उस दिल तो गो रही दा राइबोसोम्स कता सो चिक गई नुमाता सो तो वेल चिदा जमंग सा यूकैरियोटिक सेल ला द दे पर खपल क्रोमोसोम्स दी द अ क्रोमोसोम्स पो आगे डीएनए बांधी जीन्स दी अगर जीन्स रिस्पांसिबल दी चिदा जमंग सा पदी न्यूक्लियोलस के ददी न्यूक्लियोलस द पारदी पदी न्यूक्लियोलस के बिया जमंग सा तो शे जुड़ शी पदे के राइबोसोम्स जुड़ शी और बिया रोजी साइटोप्लाज्म ता या डिस्पर्स या अटैच प्रोटीन सिंथेसिस कई या बरजान द पार जोड़े या द बार द पारा वस पकम सेल के चे न्यूक्लियोलस नष्टरे फॉर एग्जांपल द यूकैरियोटिक सेल ला द यूकैरियोटिक सेल चे कमा पदे की न्यूक्लियस नष्टा न्यूक्लियोइड दा चे न्यूक्लियस पके नष्टा दे फॉर एग्जांपल दा मा न्यूक्लियस जोड़कला और दा मंगा सा न्यूक्लियोलस दबरे के वस चे पके न्यूक्लियस नष्टा इट मीन न्यूक्लियोलस पके नष्टा चे न्यूक्लियोलस पके नष्टा रे न दा प्रोटीन दल राइबोसोम सोक तैयारी प्रोकैरियोटिक सेल की या चरता तैयारी ताना तपोस आवश्यक नागना तपोस को पुयशवी पर क्वेश्चन बेखनी पुया राइबोसोम चे कम दी कना दामंग पे न्यूक्लियोलस के तैयारो पता के पे न्यूक्लियोलस के न्यूक्लियोलस को पे न्यूक्लियस के दा उस न्यूक्लियस पे यूकैरियोटिक सेल के दा खुद प्रोकैरियोटिक वालम दलतम राइबोसोम शता अगर जे अगर स्मॉलर इन साइज दी खुशता खुदे कना आलतम प्रोटीन सिंथेसिस कई दलतम कई उस दगा चरता तैयारी है दलता हम एमसीक्यूज के कदलरा लो चे द राइबोसोम इज सिंथेसाइज्ड इन द न्यूक्लियोलस ऑफ अ यूकैरियोटिक सेल या इन द न्यूक्लियोलस ऑफ अ न्यूक्लियस खुद से दर लरावली चे राइबोसोम इज सिंथेसाइज्ड इन द प्रोकैरियोटिक सेल न बे बोरता सेल के न औरता द यूकैरियोटिक सेल न चरता चोक ट्रांसपोर्ट कई कना पदे के पखपल जोड़ेगी क्वेश्चन पकार दे चे वशी दसे कांसेप्ट को क्लियर शिष्टा खुदे कना चरता जोड़ेगी सो काला दी ट्यूशन को दो काला ओनली हो सा हुआ कना दो काला चिशेरी मना 365 प्लस 365 वाली दा दलता पदे साइटोप्लाज्म की जोड़ेगी हाँ चरता जोड़ेगी पदे साइटोप्लाज्म की जोड़ेगी द दे मेजॉरिटी ऑफ द ऑर्गेनेल्स चिकम दी दा जमंगा सदावल चिकम फॉर एग्जांपल द आरबीसी खबर मंगो को पदे के पयम आरबीसी की न्यूक्लियस हाँ न अलता को मतलब तो या निजाम में भी अलता जोड़ेगी हो पर कम के चिनी नु आगे के पे साइटोप्लाज्म की जोड़ेगी हाँ को पिम सीक्यूज के रावड़ प्रोकैरियोटिक सेल खबर कहीं नु चदा बेदा गलता जोड़ेगी न दस्ता सस्ता शे दस्ता सस्ता द राइबोसोम्स खबरी दी राइबोसोम्स खबरें दी हाँ पदे के कम पॉइंट होने दे पाते तब समा तलग रिमाइंड कई सौ पे के पत हाँ साइटोप्लाज्म की लगातार सोए चे पो दलता चंग जोड़ेगी पकम जाके कम फंक्शन की ये खबर है आप साथा द हर फंक्शंस द पारा स्पेसिफिक एंजाइमी एंजाइम मीन्स रेनी सही मिसरेनी द एंजाइम च शदीदा प्रोटीन दी दैट्स द प्रोटीन द दे पर जीन्स मौजूद है द जीन्स वस्ता सदलतई
په هر ځای کې هر یو فنکشن چې کومه دی نو دا انزایمز کوي. هغه انزایم چې کومې دلته الله تعالی نیوکلیولس کې جوړې کړي دا به موږ په های لیول باندې دلته به موږ اوس ډسکس کړی وي چې په دې کې دننه موږ ورننه وځو نو بیا د دې باډي سټرکچر موږ جوړو دا به په نیوکلیس کې موږ جوړو. نیوکلیس چې کله موږ د دې سټرکچر جوړو چې په دې ځای کې څه شی پراته دي دلته څه پراته دي دا بیا را اسمبل کوي څنګه او بیا چې دا څنګه جوړېږي او داسې راځي میکانیزم موږ کوم میکانیزم چې دلته په دې ځای کې کېږي که چېرته هغه سیم فنکشن په دې کې کېږي اټ مین چې دغه انزایمز یا دغه سیستم چې کومه دی دلته په دې سایټوپلازم کې پریزنټ دی. د هر یو فنکشنز دپاره یاد ساته. صحیح ده. ایګزیکټ څنګه جوړېږي د انزایم نوم څه دی دا ایګزیکټ ما ته پته نشته څه دی ایګزیکټ ما ته پته نه خو هر یو هغه میکانیزم چې هغه دلته په کم لیول باندې کېږي او هغه چېرته په دې سیل کې کېږي نو لیټل بیټ موډیفیکیشن شوی خو هغه سیستم پکې الله تعالی هلته جوړ کړی دی د دې لپاره. صحیح ده. ښه یو بک مال راکړئ. ها دې خبرې ته اوسه ایډ کړئ. دا که تاسو چېرته سیل چیک کوئ سیل نو ما تاسو ته وویل چې یو خو په دې اوټر ممبرین پسې اټیچ دي یو په انډوپلازمیک ریټیکولم پسې اټیچ دي یو دلته ډسپرس پراته دي په اکټوپلازم کې یا په سایټوپلازم کې یو به تاسو ته دلته په مایټوکانډریا کې میلاویږي. ښه په مایټوکانډریا کې امپورټنټ خبره پکې دا ده او بل به تاسو ته په کلوروپلاست کې میلاویږي. ښه فار ایگزامپل زه به راشي پلاستډ یا کلوروپلاست جوړ کړم. دا کوم چې په مایټوکانډریا کې دي مایټوکانډریا او پلس کم چې په کلوروپلاست کې دي کلوروپلاست یا سمپل پلاستیک تاسو ولیکئ کلوروپلاست کې دي نو یاد ساتئ. امپورټنس د دې دا دی چې دا چې کوم ستاسو سره سمالر سب یونټ دی 70S کوم چې پروکریاټک ان نیچر دی نو د دې سایز هم د هغې برابر دی. نو په دې کې به دوه درې خبرې ورته به نورې کلیر کوم چې د دې د وجې نه د مایټوکانډریا په باره کې سوچ کېږي چې دا زمونږ سره بکټریاګانې وي یا د پروکریاټک ارګینزم و د یوکریاټک سیلولر ارګینزم ته انټر شو د سیل ته انرژي پرووایډ کول شروع کړه او د دې نه نیوټریشن اخیستل شروع کړه او ایز ا سمبیوټیک دی زمونږ سره ژوند سټارټ کړو. نو دا امپورټنټ MCQs دی او کله کله چې وړي نو چې دا تاسو ته کلیرې ښه